السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن چهارشنبه یا څلورنۍ د څوارلس سوه درې لمریز کال د عقرب یا لړم د میاشتې دویمه چې د دوه زره څلورویشت میلادي کال د اکتوبر د میاشتې درویشتمه او د څوارلس سوه شپږ څلوېښت هجري قمري کال د ربیع الثاني د میاشتې شلمې نېټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د دوه سوه نه الفتح کلي اردو اړوند د فاریاب په لومړۍ پلې لیوا کې لسګونه نظامي وسایط او ګڼ شمېر اسلحې ترمیم شوې. د دوه سوه نه الفتح کلي اردو اړوند د فاریاب لومړۍ پلې لیوا دویم کنډک د انجینرۍ ټیم له لوري لسګونه نظامي وسایط او زیات شمېر ثقیله وسلې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو شوې. په دغه وسایطو کې شل ارادې هام میټنګونه، اووه ارادې انټرنیشنل، څلور ارادې رینجر امبولانسونه او همداراز په وسلو کې دوه میله زیکو یک او دوه میله د شاکې شاملې دي. دغه راز هغه انجینرانو چې په هڅو یاد وسایط جوړ شوي وو د لومړۍ پلې لیوا له لوري په نغدي جایزو سره وستایل شول. د یادونې وړ ده چې له دې وړاندې هم په یاده لیوا کې لسګونه ارادې نظامي وسایط او وسلې ترمیم او ګټې اخیستنې ته چمتو شوي ول. یوناما په افغانستان کې د کوچنیو کاروبارونو د ودې لپاره د پورونو د ورکړې لاړې پیلوي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي چې یوناما به په نږدې راتلونکي کې په افغانستان کې د کوچنیو کاروبارونو د ودې لپاره د پورونو د ورکړې لاړې پیل کړي. د ریاست الوزرا سیاسي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي روز او تنبایو عمل پلاوي سره وکتل. اوتنبایو په دغه لیدنه کې ویلي له افغانستان څخه بهر یې د خپل وروستي سفر په لړ کې له افغانستان سره د مرستندویه هیوادونو او بنسټونو د مرستو راجلبولو په هکله خبرې کړې چې یوناما د راتلونکي ژمي د اړتیا وړ مرستو یوه برخه ترلاسه کړې ده. خبر پاڼه کې راغلي چې اوتنبایو د افغانستان د کرنیزو صادراتو په وړاندې ګاونډۍ او سیمې هیوادونو د پولو تړل د افغانستان بزګرانو پر زیان وبلله او زیاته کړه. اسلامي امارت دې له اړوندو هیوادونو سره خبرې وکړي. یوناما هم د دغو ستونزو د حل هڅې کوي. سرچینې لیکلي چې نوموړي په کابل کې وروستي سوداګریز نندارتونونو افغان محصولاتو د معرفي کېدو لپاره ارزښتمنو بللوي ویل. په نږدې راتلونکي کې به یوناما په افغانستان کې د کوچنیو کاروبارونو د ودې لپاره د پورونو د ورکړې لاړې پیل کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارت په افغانستان کې د یوناما ماموریت مهم ګڼي. هغه ویلي له نشه یي توکو او مسکراتو سره مبارزې عالي کمیسون طرزالعمل کارونه به ژر پیل شي. سیاسي مرستیال ویلي اسلامي امارت د اسلامي اصولو پر بنسټ خپلې چارې پر مخ وړي که چیرې له کوم لوري سره اندېښنه وي اسلامي امارت په هغه اړه ورسره خبرې کولی شي او همداراز یوناما د یو شمېر مسایلو په هکله مسؤلانه چلند وکړي. د ملي دفاع وزارت لوړ پوړي هیئت د دوه سوه اوولس مري کلي اردو څخه لیدنه وکړه. د ملي دفاع وزارت د اپرایسون رئیس مولوي نوررحمان نصرت په مشرۍ هیئت د دوه سوه اوولس مري کلي اردو قمانداني د دې کلي اردو لومړۍ پلې لیوا ښوونیز مرکز روغتون او ډیپوګانو څخه لیدنه وکړه. په دې لیدنه کې د کلي اردو له مسؤلینو او منصوبینو سره خبرې اترې هم ترسره شوې. ملا عبدالکریم نافذ د دوه سوه اوولس مري کلي اردو مرستیال د هیئت د راتګ په ترڅ کې د کلي اردو فعالیتونه او لاسته راوړنې وړاندې کړې. د استول شوي هیئت د خبرو اترو وروسته د دوه سوه اوولس مري کلي اردو منصوبینو د امنیت تامین تر ترمیماتو او بیا جوړونې په اړه لاسته راوړنې او فعالیتونه وستایل. کابینې د مالی وزارت د دویمې روبې د غیر مالیاتي عواید راپور تایید کړ. کابینې د مالی وزارت د دویمې روبې غیر مالیاتي عواید راپور تایید کړی او ټولو وزارتونو او خپلواکو ادارو ته یې سپارښتنه کړې چې د پراختیایي بودیجې د لګښت په اړه دغه راپور وړاندیزونه په پام کې ونیسي.
د چارو ادارې په خبر پاڼه کې راغلی چې تیره ورځ د کابینې نهمه غونډه د رئیس الوزرا ملا محمد حسن په مشرۍ ترسره شوه. سرچینې لیکلي چې په دغه غونډه کې د مالیې وزارت د دویمې روبې د غیر مالیتي عوایدو راپور تایید شو او ټولو وزارتونو او خپلواکو ادارو ته سپارښتنه وشوه چې د پراختیایي بودیجې د لګښت په اړه په دغه راپور کې یاد شوي وړاندیزونه په نظر کې ونیسي. د چارو ادارې په دې اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. خبر پاڼه کې د جزئیاتو له ورکولو پرته راغلي چې په دې غونډه کې د یو شمېر نورو موضوعاتو او وسایلو په اړه هم بحث وشو او په اړه یې لازم تصمیم ونیول شو. د قانونو او پټرولیم وزارت پلاوی سرپل ولایت ته سفر وکړ. د قانونو او پټرولیم وزارت د قانونو د ساتنې او انسجام رئیس مولوی سید قاسم زاهد، د بامیان ولایت د قانونو رئیس مولوی نعمت الله عباس او ګډ پلاوی سرپل ولایت ته خپل سفر په ترڅ کې د امودریا نفتی حوزې قشقري او انګوډ امنیتي استازو سره یې ولیدل. په دغه لیدنه کې له امنیتي پوستو څخه لیدنه وکړه او اړوندو مسؤلینو ته یې د تجهیزاتو او عامه شتمنیو د ساتنې او نورو موضوعاتو په اړه لازمې سپارښتنې وکړې. د هغوی ستونزې او وړاندیزونه یې واورېدل او ډاډ یې ورکړ چې د حل په برخه کې به ورسره لازمې همکاري کوي. د سرپرست حکومت اقتصادي معاونیت وایي چې روان لمریز کال کې د افغانستان کورنیو تولیداتو او کرنیزو محصولاتو لپاره د مرکز او ولایتونو سربیره د قزاقستان په المته ښار کې لسګونه نندرتونونه جوړ شوي دي. د اقتصادي معاونیت په وینا په یادو نندرتونونو کې د افغانستان او بهرنیو سوداګرو ترمنځ د میلیونونو ډالرو په ارزښت هوکړه لیکونه لاسلیک شوي دي. د ننګرهار کانال شرکت ترکانۍ فابریکه له لسګونو کلونو ځنډ وروسته بیا فعاله شوه. د کرنې اوبو لګول او مالدارۍ وزارت وایي چې د ننګرهار کانال اړوند د ترکانۍ فابریکه د لسګونو کلونو ځنډ وروسته بیا فعاله شوې ده. د یار وزارت په وینا چې دې فابریکه کې د تولید شوو توکو مینهوال ورځ تر بلې مخ پر زیاتېدو دي. اسلامي امارت وایي په تخار کې سوار لستنه د ځنګلونو د ناقانونه پرې کولو په تور نیولې دي. اسلامي امارت د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون د تخار د کرنې ریاست د چارواکو له کوله خبر ورکړی چې په تخار کې د اسلامي امارت د ځنګلونو ساتنې قطعي سوار لس کسان د ځنګلونو د ناقانونه پرې کولو په تور نیولې دي. اسلامي امارت د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې چې هلته ډېر ځنګلونه دي د شنې قطعې په نوم د ځنګلونو ساتنې لپاره ځانګړې قطعه جوړه کړې چې په دغه ولایتونو کې له ځنګلونو ساتنه کوي. اسلامي امارت بختر خبري اژانس د تخار د کرنې ریاست د چارواکو له قوله ویلي چې د ځنګلونو ساتنې شنې قطعې ځواکونه دغه ولایت د فارخار ولسوالۍ د سنګان سیمې څوارلسنه اوسېدونکي د ځنګلونو د ناقانونه پرې کولو په تور نیولي دي. تخار کې اسلامي امارت چارواکو ویلي دغه کسانو چې د شپې لخوا یې ځنګلونه پرې کول له دیرشو متره مقابه لرګیو سره لاس په لاس نیولي دي. د افغانستان د ځینو نورو ولایتونو تر څنګ کونړ، نورستان، پکتیا، خوست او پکتیکا هغه ولایتونه دي چې غرونه یې په بې شمېره شنو ځنګلونو پوښلي دي او تر ډېره بریده یې ځنګلونه په ناقانونه ډول پرې کیږي. د کړکیو، الماریو، دروازو او نورو اړتیا وړ توکو تر څنګ د سون لپاره د پلازمېنې کابل په ګډو نورو ولایتونو ته لېږدول کیږي. اسلامي امارت په هغه ولایتونو کې چې غرونه یې زیات ځنګلونه لري د شنې قطعې په نوم د ځنګلونو ساتنې په موخه ځانګړې قطعه جوړه کړې او له هغو کسانو مخنیوی کوي چې ځنګلونه په ناقانونه ډول پرې کوي. د افغانستان د ختیځو او سویل ختیځو سیمو 1.1 میلیونه هکتار ځمکه په ځنګلونو پوښلې ده چې وښنه برخه یې د کونړ او نورستان غرونه یادیږي. دغه هیواد تر ټولو ډېر د لوی لرګیو چارتراشو مرکز بلل کېږي چې په سیمه کې د ښه کیفیت لرونکو لرګیو ناختر بی مثاله چارتراشي تولیدول. د معلوماتو له مخې د 1928 کال نیولې تر 2016 کال پورې دغو ځنګلونو 50% برخه وهل شوي او د پاکستان په ګډون ځینو نورو هیوادونو ته قاچاق شوی ده.